بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم ګران زده کوونکو، ښه راغلاست د الجبر درسونو ته. هیله ده چې جوړ او روغ اوسئ او د الجبر درسونه مکمل در سره لیدلي وي. ان اول او دویم او دریم درس شروع کیږي چې موږ درسونه مسلسل مخ ته وړو، انداسې چې تاسو به کله چې دریم درس سیده شروع کوئ او اول دویم ورته نه لیدلي نو لږ درته سخت تمامیږي. نو دې لپاره کوشش وکړئ چې درسونه د همغه سر نه در سره شروع کړئ. ګران زده کوونکو، په دریم لوست کې موږ تاسو چې شی وایو د حقیقي عددونو مطلقه قیمت وایي. ګران زده کوونکو، مطلقه قیمت. ګران زده کوونکو، مطلقه قیمت څه معنا ورکوي؟ کله چې موږ وغواړو د یو عدد فقط مقدار وګورو، فقط اندازه وګورو، یعنی موږ ته د هغې جهت مهمه نه ده چې مثبت ده که منفي ده، فقط اندازه موږ ته وایي. مثلا فرض مثال کې یو چېرته یو مسله وي، یو جنګ وي، نو خبره په پیسو وي، نو موږ او تاسو راشي موږ وایو چې ولې جنګ ده، وایي په پیسو ده، او موږ وایو په څو جنګ ده، یعنی داسې نه وایو چې دا چا په چا دي. بیا وایي چې فرض مثال 1,00,000 روپو باندې بعد د غیر موږ وایو چې د چا په چا دي، یعنی موږ ته جهت مهمه نه ده، فقط موږ د عدد چې غواړو مقدار اندازې معلومو. یعنی مطلقه قیمت هدف دا ده چې د یو عدد اندازه ووایي، همغه مقدار یې راته وایي، 2 دي 3 دي 10 دي 100 دي. صحیح ده؟ نور تعریف ډیر ساده کی. ګران زده کوونکو، موږ سره رقم ته د تعریفو قیمت مطلقه داسې تعریفو یا مطلق قیمت داسې تعریفو چې د یو عدد د علامې څخه صرف نظر کولو ته قیمت مطلقه وایي. یعنی د یو عدد علامه چې موږ کله ترې لرې کړو او فقط د هغې مقدار یا عدد پاتې شي، همدغې ته څه وایي؟ قیمت مطلقه وایي. صحیح ده؟ او د دې علامه هم چې ده ګران زده کوونکو دغسې 2 موازي خطونه دي. یعنی هر عدد چې د دغې علامې په منځ کې راشي، هدف یې دا ده چې علامه یې لرې کړي. یعنی موږ ولیکو چې قیمت مطلقه د -2 ځواب یې راسن لیکو سو 2، یا موږ ولیکو قیمت مطلقه د -4 راسن ځواب لیکو سو 4. یعنی علامه یې لرې کول دې ته قیمت مطلقه وایي. یا فرض مثال قیمت مطلقه د -10 علامه یې لرې کول څو کېږي؟ 10. یا وایي قیمت مطلقه د -6 علامه یې لرې کول 6 کېږي. همداسې که جذري عدد د منفي جذر 3 علامه یې لرې کړي، جذر د 3 کېږي. یا همداسې کوم عدد وي مثلا منفي پای غیر نسبتي عدد موږ ته راکړي، راسن یې لیکو سو پای، یعنی علامه یې فقط لرې کول. دلته که ولیکو -2/3 داسې عدد موږ ته راکول شي، فقط علامه یې لرې کول 2 پر څو کېږي؟ 2/3 کېږي. یا کله موږ ته ویلی شي -4.3 2 1 او دلته یو شم فرض مثال چې دي متوالی دي، دغسې قیمت مطلقه. هدف یې فقط همدا ده چې موږ د دې عدد علامه څه کړو؟ هیسته کړو. یعنی 4.3 2 1 او یو شم پکې چې ده متوالی ده دغسې. یعنی د هر عدد نه چې موږ کله علامه لري کړو، همدغې ته چې وایي؟ قیمت مطلقه یا مطلقه قیمت. یعنی د عدد مطلق قیمت چې څومره ده، علامه به یې نه وایي ورته. صحیح ده؟ دغې ته دغسې تعریفېږي. یعنی لومړی تعریف د قیمت مطلقه یا مطلق قیمت څه رقم ده؟ موږ وایو چې د یو عدد، یو الجبري عدد، یو حقیقي عدد د علامې څخه صرف نظر کولو ته یا لرې کولو ته څه وایي؟ مطلقه قیمت ویل کېږي. صحیح ده؟ ګران زده کوونکو، دلته موږ تاسو ولیدل چې د یو عدد مطلق قیمت همیشه مثبت وي یا تل مثبت وي. دلته ګورئ قیمت مطلقه د -2 2 راغی، د -4 4 راغی، د -10 10 راغی، یعنی د ټولو مثبت راغی. په دې مثبت راغی 4 عدد علامه لري، علامه یې څو ده؟ علامه یې مثبته ده. کنه دا موږ مخکې په حساب کې ویلي دي 4 عدد علامه لري، علامه یې مثبته وي. نو دلته د ټولو عددونو چیرې علامه مثبته وي. نو موږ چې یو عدد د قیمت مطلقین راباسو، باید علامه سره رقم ورکړو، علامه مثبته ورکړو. نو دې لپاره یو بل تعریف هم لري. قیمت مطلقه موږ یو بل رقم ګران زده کوونکو تعریفولی شو. داسې هم ویلی شو چې هر عدد ضرب د علامه یې، یعنی هغه عدد علامه هر شی چې ده همغه علامه بیرته پکې ضرب کوي. دی منفي کې مثبت په مثبت کې څه کېږي؟ مثبت کېږي. منفي منفي کې څه کېږي؟ منفي مثبت کېږي، یعنی هم مثبت کېږي. جواب یې دې لپاره موږ وایو چې هر عدد ضرب علامه یې. یعنی موږ ته کله وویل چې قیمت مطلقه د -4 موږ ورته څه رقم وایو؟ عدد د منفي پکې ضرب، منفي ضرب -4، منفي په منفي کې څو کېږي؟ مثبت 4. یعنی قیمت مطلقه د دې عدد څو شو؟ مثبت. د ټولو عددونو مثبت او د دې مثبت شو. یا همداسې که موږ ته سوال چې قیمت مطلقه د -5 موږ ورته څه وایو؟ مثبت ضرب -15. هر عدد ضرب علامه یې څو کېږي؟ -5. صحیح ده؟ یا موږ ته ویل کېږي قیمت مطلقه د -6 موږ ورته لیکو منفي ضرب منفي، منفي د منفي مثبت څو کېږي؟ مثبت 6. یعنی ځواب څو راوځي؟ 6 راوځي. د هر عدد قیمت مطلقه څه معنا ورکړي؟ هغه عدد راخلو په خپل علامه کې ضرب. نو دغه 2 تعریفونه موږ د قیمت مطلقه لپاره لرو. لومړی تعریف دا ده چې د یو عدد د علامې څخه صرف نظر کوو. دویم تعریف دا چې هر عدد ضرب د علامې څخه. خو هدف همدا ده چې عدد باید مثبت راوباسو. صحیح ده؟ هدف د قیمت مطلقې ګران زده کوونکو دا ده، موږ ته دا راښیي چې یو عدد څومره د مبدا نه لرې ده. یعنی حقیقي محور خو موږ پرون درس کې ویلې، هغې کې موږ په دې باندې پوه شو چې محور څه دی. اوس دلته موږ قیمت مطلقې کې دا باید په دې باندې ځان پوهیږو چې دی موږ ته دا راښیي چې یو عدد د مبدا څخه څومره لرې ده، د حقیقي محور د مبدا څخه. کله چې موږ ته ویل کېږي چې قیمت مطلقه د -3 هدف یې دا ده چې 3 یونټه، یعنی هدف یې دا ده ګران زده کوونکو چې دا عدد -3 چې ده د مبدا نه 3 واحده لرې ده. یا کله چې موږ وایو -5 قیمت مطلقه، هدف دا ده چې 5 یونټه، یعنی دا عدد د مبدا څخه څومره لرې ده؟ 5 یونټه لرې ده. یعنی کله چې موږ ته یو عدد راکول کېږي او موږ ته وایي چې د دې
عدد مثلا فاصله راواخلئ یا اندازې اوږدوالی راواخلئ د مبدا څخه څومره فاصله لري فقط یو قیمت نقد ترې واخلئ نور هېڅ خبره هم نشته ده. مثلا منفي لس څومره لري د مبدا څخه موږ وایو قیمت نقد منفي لس ځواب فکس راوځي لس واحده د مبدا څخه چې ده. بله کومه موضوع چې ده هغه چې ده د حقیقي عددونو ترمنځ فاصله پیدا کول دي. یعنی بله موضوع چې باید زموږ زده وي هغه دا ده چې دوه حقیقي عددونه په محور کې د یو بل څخه څومره فاصله. دې لپاره د دې درس لپاره باید ګران زده کوونکو زموږ دوه خبرې په یاد وي. دوه خبرې یعنی دغه دوه عددونه چې موږ ته راکول کېږي دوه خبرې لري. اول د خبره دا ده چې دا عددونه هم علامه دي، یعنی هم علامه دي. او یا خبره دا ده چې مختلف العلامه دي، مختلف العلامه دي. یعنی کله چې دوه عددونه موږ ته راکول کېږي او موږ ته وایي چې د دې ترمنځ فاصله پیدا کړي موږ به وګورو چې د عددونه دواړه هم علامه دي که مختلف علامه دي. ګران زده کوونکو کله چې عددونه هم علامه وي په یاد وي چې د دې د فاصلې د پیدا کولو لپاره د دواړو عددونو قیمت مطلقه اخلو. د لومړي عدد قیمت رقم اخلو، د دویم هم اخلو. یعنی اول د غټ عدد بیا د وړوکي، یعنی ای عدد د غټ عدد او بي چې ده او کوچنی عدد ده. کله چې عددونه هم علامه وي د دې دواړو قیمت نقد یو بل څخه چې کوي تفریق کوي، منفي کوي. داسې پیدا کړي. مثلا موږ ته ویل کېږي چې منفي 2 او منفي 4 دا ده که نه، دوه عددونه دي حقیقي عددونه دي دواړه منفي دي هم علامه دي. د دې فاصله سره رقم پیدا کوو ډي مساوي کېږي. قیمت نقد منفي 4 ګران زده کوونکو 4 کېږي، منفي قیمت نقد منفي 2 او 2 کېږي. 4 نه 2 لري 2 واحده د یو بل نه څه لري فاصله لري. خو اول منفي 2 ده بیا منفي 3 بیا منفي 4 خو 2 واحده شو یو بل سره فاصله لري. همداسې که موږ ته مثبت 15 او مثبت 12 ترمنځ فاصله پیدا کړي موږ وایو ډي فاصله مساوي کېږي قیمت نقد مثبت 12 او 12 راځي منفي قیمت نقد مثبت 15 15 12 نه چې 15 لږ ګران زده کوونکو څو پاتې کېږي 9. نو دې دواړه یو بل څخه څومره فاصله لري؟ د 9 په اندازه باندې یو واحدو په اندازه باندې یو بل څخه فاصله لري. یا همداسې که موږ بل سوال لري چې منفي 0 او منفي 8 یا منفي 100 صحیح ده. دا دې دواړو څومره فاصله موږ ډي ورته وایو. قیمت نقد منفي 100 کېږي ګران زده کوونکو، منفي قیمت نقد منفي 100 کېږي. ولې چې عددونه هم علامه دي نو تفریقېږي، ډي مساوي کېږي دا دواړه 8 واحده یو بل څخه څه لري فاصله لري. صحیح ده. همداسې که عددونه ګران زده کوونکو دواړه عددونه مختلف علامول نو بیا به د فاصلې لپاره څه کوو؟ د دواړو قیمت مطلقې به راخلو، د لومړي عدد هم د دویم عدد هم دواړه به سره جمع کوو. یعنی کله چې عددونه هم علامه وي دواړه سره جمع کوي. مثلا سره رقم ده، مثلا موږ ته وایي منفي 2 او منفي مثبت 3 دا دواړه موږ ته راکول شوي دي، موږ ته فاصله غواړي. یو منفي ده بل مثبت ده، موږ وایو ډي مساوي کېږي قیمت نقد منفي 2 او 2 جمع قیمت نقد مثبت 3 او 3 2 جمع 3 15 واحد یو بل څخه چې لري فاصله. تاسو محور کې وګورئ 15 واحده فاصله راځي. همداسې منفي 10 او مثبت 100 ده مثبت 10 د دې دواړو فاصله څومره ده؟ موږ وایو ډي مساوي کېږي قیمت نقد منفي 10 او 10 جمع قیمت نقد مثبت 10 او 10 جمع 10 شل. یعنی هم علامه چې ول تفریق کوي او که مختلف علامه ول چې کوي جمع کوي یو بل سره. مثلا دلته یو بل سوال راکوي منفي 0 او مثبت 40 د دې دواړو ترمنځ فاصله څومره ده؟ موږ وایو ډي مساوي کېږي د منفي 0 قیمت نقد چې د ګران زده کوونکو 0 راځي جمع قیمت نقد مثبت 40 راځي 40 او 0 څو کېږي ډي مساوي کېږي 18 واحده یو بل سره فاصله لري. نو دې خبره باندې موږ پوه شو چې د حقیقي عددونو ترمنځ فاصله موږ سره رقم پیدا کوو. که عددونه هم علامه ول قیمت نقد تفریقه او مختلف علامه ول جمع. بله موضوع ګران زده کوونکو دا ده چې د یو عدد قیمت مطلقه تل څه راځي؟ مثبت راځي. یعنی هیڅ کله داسې نه کېږي چې د یو عدد قیمت مطلقه واخلي او منفي شي. یعنی کله چې موږ ته سوال راکول شي موږ ته وایي چې قیمت نقد یو عدد موږ اخیستی ده او ځواب یې راوتی منفي، یعنی هیڅ کله د یو قیمت نقد څخه منفي عدد نشي راوتلی. نو موږ ورته څه لیکو؟ امکان نه لري. یعنی دا داسې امکان نه لري چې یو عدد څخه تاسو څه واخلئ قیمت نقد یعنی منفي راوځي. یا فرض مثال موږ وایو چې موږ یو عدد راغسې مثلا داسې مثال ورکوو چې x منفي 2 مثلا د یو سوال موږ حل کړی قیمت نقد کې او ځواب یې منفي 3 راوتی ده، یعنی د قیمت نقد نه موږ منفي 3 راکاږلی. یعنی دا سوال هر شی چې ده موږ ساده کړی او منفي 3 شوی نو موږ به یې ورته څه رقم لیکو چې امکان نه لري د یو قیمت نقد څخه هېڅ وخت منفي عدد نشي راکاږلی. یا همداسې موږ ته ویل کېږي قیمت نقد x منفي 3 دا موږ حل کړی ده او ځواب یې کوچنی د منفي 2 نه راغلی. هېڅ امکان نه لري چې د قیمت نقد یو عدد وباسي او هغه د منفي عدد څخه څه شي؟ کوچنی شي. همیشه د قیمت نقد نه چې یو عدد راوځي هغه مثبت وي او د منفي عدد څخه څه وي؟ غټ وي. ولو که صفر هم شي د عدد منفي عدد نه څه وي؟ لوی وي، غټ وي. نو دې لپاره دلته موږ ورته شوي چې امکان نه لري. خلاص کله چې موږ ته یو سوال ګران زده کوونکو راکول کېږي چې قیمت نقد a منفي b دا سوال موږ ته راکول کېږي او موږ ته وایي چې حلوئ مه او دا عدد موږ ته باندې راوباسئ. نو موږ خو پوهېږو که دلته موږ حل کړو که ځواب منفي راوځي نو اخر کې موږ علامه لرې کوو. که موږ ته ووایي چې
چې نه تاسو دا موږ مالوي باندې راته ولیکئ هلته یې بیا حل کوي نو تاسو به داسې تخنیک وهئ چې پاسته هلته مل شي جواب مثبت راوځي داسې نه چې هلته حل شي جواب منفي راوځي یعنې د دې تخنیک دا ده چې تاسو به غټ عدد اول لیکئ او دویم عدد به چی لیکئ کوچنی چې غټ نه وړوکی بیا بیرته لاړ شي بیا جواب چی راوځي مثبت یعنې هدف مې دا ده کله چې موږ سوال راکول کېږي چې قیمت نقده 2 منفي 4 دا راته راوباسئ خو موږ ډېر ساده حالو 2 نه 4 لاړ شي منفي 2 پاتې قیمت نقده 2 راوځي ځواب هم 2 ده موږ ته وایي چې حلوی مه باندې ولیکئ صحیح ده حلوی موږ اندازې ژوندی په کار ده اندازې باندې راوباسه نو تاسو چې کله د عدد ورته باندې راوړه داسې تخنیک به وهئ چې پاسته هلته مل شي ځواب مثبت راوځي داسې به یې نه لیکئ چې کوچنی اول یعنې داسې تخنیک به وي چې اول به غټ عدد لیکئ باندې به ولیکئ 4 منفي 100 4 منفي 2 اوس که 4 نه هم 2 لاړ شي ځواب بیرته همغه شی راوځي مثبت 2 راوځي یعنې کله تله مې دا په یاد چې یو عدد د قیمت نقطې نه باسو اول غټ بیا وړوکی یعنې هدف دلته څه ده موږ ته ویل کېږي چې قیمت نقطه د a منفي b راوباسه موږ وایو 2 خبرې دلته اوله خبره دا ده که a لوی وي د b څخه یعنی دا A لوی ده د B څخه صحیح ده نو دلته موږ دا وایو چې A اول راباسو بیا A اول لیکو بیا منفي B ورپسې لیکو او که B چیرې لوی وي د A څخه بیا نو اول B لیکو بیا ورپسې A لیکو نو دلته لیکو چې B منفي څو ده B منفي A دلته دغسې صحیح ده مثلا ګران زده کوونکو موږ ته کله سوال راکول شي داسې موږ ته وویل شي چې قیمت مطلقه ده مثلا x منفي 4 صحیح ده دا موږ ته وباسي دوه خبرې راته کوي چې x لوی د 4 څخه ده یعنی دغه عدد چې د 4 نه لوی ده نو موږ خو په دې پوهېږو چې موږ باید اول لوی ولیکو نو x چې ده د 4 نه لوی ده نو اول 4 x لیکو x منفي 100 لیکو 4 او که تاسو وایئ چې x کوچنی د 4 نه ده یعنی x کوچنی د 4 پې لوی ده نو بیا 4 منفي 100 لیکو 4 منفي x لیکو یعنی اول غټ بیا ورپسې کوچنی عدد همداسې مثلا که سوال موږ ته راکول شي چې قیمت نقده مثلا داسې وي چې پای منفي 3 صحیح ده پای منفي 3 دلته موږ پوهېږو چې پای 3.14 ده او 3 کوچنی ده تېنه بس اول غټ لیکو نو لیکو پای منفي 100 ده پای منفي 3 یا همداسې که وایي 2 منفي پای دا راته راوباسئ موږ پوهېږو چې دا 2 3.14 پې لوی ده پای پې لوی ده اول پای لیکو پای منفي 100 پای منفي 2 دغسې لیکو صحیح ده یا همداسې سوال موږ ته راکول شي چې جذر د 3 منفي جذر د 5 موږ پوهېږو چې جذر د 5 په جذر 3 باندې لوی ده نو جذر د 5 اول لیکو منفي کوو جذر د 100 جذر د 3 داسې همیشه تل لومړی غټ عدد دویم کوچنی عدد مثلا که سوال راکول شي چې ای منفي پای د سوال موږ ته راکول شي صحیح ده نو موږ هلته څه کوو لومړی غټ عدد لیکو دویم ورپسې کوچنی عدد پای چې د 3.14 ده او چې د 2.9 ده نو پای اول لیکو پای منفي 100 ده پای منفي ځواب یې دغه ده یا فرض مثال سوال بل دلته موږ ته راکول کېږي چې پای منفي 2e ګران زده کوونکو دلته به محاسبه کوئ مثلا د ای قیمت د 2.2 چې کله پکې ضرب شي څو کېږي 15 تقریبا 15.4 کېږي او پای چې د 3.14 ده او د 2e څخه کوچنی ده نو 2e به اول ولیکئ منفي 100 ورپسې کې منفي پای به ولیکئ همداسې که موږ ته چېرته وویل شي 3 پای منفي 10 دلته که موږ تاسو محاسبه وکړو 3 ضرب پای کو یا 3 ضرب 3.14 کو د 10 څخه کوچنی راځي یعنې لږ اندازه کوچنی ده نو 10 پې لوی راځي 10 منفي 100 لیکو 3 پای خلاص محاسبه کې کوم عدد چې لوی همغه اول ولیکئ کوم عدد چې لوی همغه اول ولیکئ کوچنی عدد دویم ورپسې ولیکئ مثلا سوال ته راځي موږ ته چې 4 منفي جذر د 2 جذر د 2 خو 2.2 ده 1.2 4 اندغه ټکه ټکه 4 پې لوی ده نو 4 اول ولیکئ منفي جذر د 100 2 تل اول کوچنی غټ عدد دویم ورپسې چې کوچنی عدد لیکو مثلا که سوال موږ ته راکول شي چې x منفي 15 راته حل کړي په داسې شکل چې x لوی دی 15 څخه یعنی 15 پې لوی ده x پې لوی ده x غټ ده د 15 څخه نو تاسو به همیشه تل لپاره غټ عدد اول لیکئ نو لیکئ به چې x منفي 15 او که سوال راکړي چې x منفي 2 قیمت نخې راته راوباسئ چې x کوچنی ده څو وي 2 یعنی x د 2 نه کوچنی ده 2 پې لوی ده نو کله چې به لیکئ 2 اول ولیکئ منفي 100 ولیکئ منفي x ولیکئ صحیح ده مثلا که سوال موږ ته راکول شي چې x منفي 15 راته باندې راوباسئ موږ ورته دوه خبرې دي یو x که 15 نه لوی وي نو اول x خپله راوځي او دویمه خبره دا ده که x کوچنی د 15 څخه نو 15 اول راوځي کوم عدد چې غټ وي هماغه عدد لومړی راوځي همداسې ګران زده کوونکو که دواړه عددونه همعلامه ول مثلا موږ ته ولیکل شي چې منفي 2 منفي جذر د 2 داسې دواړه همعلامه وي دلته بیا داسې مه کوئ چې غټ وړوکي په نظر کې ونیسئ دواړه همعلامه دي دواړه جمع کېږي دلته فقط همدومره وکړئ چې جواب باندې مثبت راشي یعنې دواړه علامې مثبت کړئ ولیکئ چې 2 مثبت جذر د 100 2 دغسې به لیکئ مثلا موږ ته لیکل کېږي منفي پای منفي ای نو ځواب باندې څو لیکو ای پای مثبت ای یا ای مثبت پای دواړه یوه خبره ده هېڅ مشکل هم نشته یعنې فقط علامه یې مثبت کړئ نوره هېڅ خبره هم نه لري صحیح ده دغه د قیمت نخې نن درس ګران زده کوونکو چې بعد د دې نه زموږ ډېر په طاقت او مثلا حقیقي عددو باندې په جذر او نور الجبر کې په درس خورو نور جانې کې نور عنوانونه نور خواص به له خیره بیا هلته بیانوو په اساساتو کې همدومره در سره
زده کړئ چې قیمت مطلقه څه معنا ورکوي، شیش لپاره ده، څه رقم سوالونه لیږي او چیرته په درد خوري. ده نور سوالو کې به استعمالو ان شاء الله تمنځ شي دغه در سره نوٹ کې او دغه نور کتابو کې چې کوم کتابونه تاسو سره دي ان شاء الله سوال نشته هغه دانه دانه در سره کې کوم دانه باندې شنو پیدا ټول راته راولېږي. دا وګران زکونکو د نن درس هیله ده چې دا درس مزده کړی او کوشش وکړئ د درسونو نور مرګرو ته ورسوي. همداسې که غواړئ نور درسونه درس وګورئ دې چینل باندې کلیک کړئ ورننه وځئ پلی لیست در سره وګورئ او هغې کې کوم فصل هم چې خوښېږي د اول نه تر اخر پورې د هغې ویډیوګانې در سره وګورئ تر څو چې دا درسونه زده کړئ. او داسې مثلا بعض دوستان شکایت کوي رالیږي چې مثلا استاد موږ ته 14 درس شته ده اما موږ دویم درس نشو پیدا کړی، پنځم درس نشو پیدا کړی. دوی سیده هماغسې مثلا چینل ته ننوځي او هملته ویډیو لټوي. هسې مه کوئ، پلی لیست ته لاړ شئ، پلی لیست کې ټول فولډرونه دي او فولډر باندې کلیک کړئ، فولډر ته ورننوځئ، اول نه تر اخره پورې درسونه چې کوم اپلوډ شوي دي هغه در سره وګورئ. انشاءالله کوشش کوم چې نور ویډیوګانې درته داسې مکملې پورې کړم نو او تاسو هم کوشش وکړئ د درسونو نور ملګرو ته هم ورسوئ تر څو پورې دغه سلسله همدغسې جریان پیدا کړي او ټولو ملګرو ته د درسونه ورسېږي. نو نن درس دومره بس ده. ښه وخت ولرئ. په مخه.